بسم الله الرحمن الرحیم سلیم صافی ما د کرکټ لوبغاړی د اصلي د بغلان ولایت اوسیدونکی کابل کې ژوند کرکټ خو 2015 مینس کې مې شروع کړی وه نو یو کال مې تقریبا چې کرکټ وکړو بیا د کورنۍ اقتصادي مشکلاتو د وجې مې نه شوه کړی چې مخکې لاړ شم نو بیا مې لږ څه پرېښی و کرکټ کرکټ ته خو مې دویم ورور دی هغه ډېر هڅولم او سپورټ یې ډېر راکول نور ملګرو به ډېر سپورټ راکول چې تاکي وړتیا شته ته مخکې تللی شي ته باید کرکټ وکړي ملګرو ډېر تشویق کړم او سپورټ یې کړم راته ویل چې په افغانستان کې ستا غونې بالر نه پیدا کیږي نو ستا ډېر چانس شته چې ته مخکې لاړ شي په اول ما کلب لیول شروع کړو د ولایت په سطح باندې کلب لیول وي هغه کې مې لږ پرفارمنس وکړو بیا هغې نه بعد ون ډے ریجن کیمپ هغه مې وکړو بیا هغې نه پس ٹیلنٹ ہنٹ شروع شو هغې کې راغلم درې څلور کیمپونه مې هغې سره مو کړل ټاپ تھری بالرانو کې راغلم او بیا هغې نه پس دورځنی ټیسٹ سیالیو کې منتخب شوم هغې کې مې پرفارمنس وکړو بیا مونږ کوالیفای نه شو بغلان خوانه بیا درې ورځنی سیالیو کې منتخب شوم د قندوز خوانه هغې کوالیفای شوی وو هغې کې مې پرفارمنس وکړو بیا څلور ورځنی ټیسٹ سیالیو ته منتخب شوم هغې کې مې الحمدلله ښه پرفارمنس مې وکړو بیا همداراز چې ون ڈے ریجنل شو هغې کې مې ښه پرفارمنس وکړو بیس بالر راغلم د ټورنامنټ نو 15 مې آؤٹ کړو 15 لوبو کې پیر خو د ملي ټیم او د کورنۍ کرکټ ترمنځ دا ما دپاره چې زما اول سفر وو د ملي ټیم سره تمریناتي کیمپ دپاره لاړم نو هغې ډېر هڅولم ډېر تشویق کړم او ما ته ډاډ راکو ځوان لوبغاړی ډېر تشویق کوي نو ما دپاره ډېر ښه تجربه وشوه خارجي کوچز وو هغې تشویق کړم نو ما دپاره یو د ویاړ ځای دی او زه غواړم چې په آینده کې یو ښه بالر جوړ شم او ښه پلانونه مثبت پلانونه ځان سره لرم ما خو سوچ نه کړی خو بلکې خپلو هڅو کوششونو دېحد ته راورسولم نو زه غواړم چې نور هم محنت وکړم او نور هم لاسته راوړم د خپل وطن دپاره وکړم راوړم او مخکې لاړ شم تغیرات خو مې اوس په خپل تمرین کې ډېر راوستي دي ځکه چې مخکې زه د ډومیسټک لوبغاړی وم نو اوس بره لیول ته لاړم مخکې ما یو نیم سال 2 ساعته تمرین کوله نو اوس هغې نه هغې باوجود هم زه الحمدلله 2.5-3 ساعته تر 3.5 ساعته پورې تمرین کوم پلانونه خو ډېر لرم الحمدلله خو غواړم چې د خپل مل دپاره یو ښه ستوری جوړ شم او ښې لاسته راوړم خپل وطن دپاره راوړم هیلې خو زه نشم ظاهرولی ځکه چې زما ډېرې زیاتې هیلې دي او هیله مې درلوده چې زه به تر ملي کیمپ تمریناتي کیمپ پورې او ملي ټیم سره یو ځای کېږم نو ډېر زیات احساس مې درلوده چې زه به انشاءالله آئندہ کے دے سارے ہو جائے گا دا بس ماں پر ڈیر زیاد فخر خبر ہے چې زه د خپل ملک په سطح باندې نمائندگی کوم او یو خارجي لوبغاړی زه سوځوم نو زه به ډېر فخر کوم داخلي کې خو ملي لوبډله کې مې حمید حسن او دولت دران خوښ دی او په خارجي لوبغاړو کې مې ډېر سټین خوښ دی